د شرق تلویزیون ډیرو درنو او زړه ته رانږدې لیدونکو او د حقیقت وړانګې د خپرونې درنو مینوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو زه حمد احمدي هرکلی کوم. درنو لیدونکو، په نننۍ خپرونه کې مو موضوع په ټولنه کې د مسلمان ځوان مسؤلیت ته ځانګړې کړې. د یادې موضوع په تړاو به زموږ پوښتنې قدرمن مولوي صاحب عبدالله صافی ځوابوي. مخکې له دې چې پوښتنو ته ورشو، مولوي صاحب محترم، تاسې ته هرکلی او ښه راغلاست وایو خپرونې ته، ستړي مه شئ. ډېره مننه، کور مو ودان، الله دې اجر درکړي. مولوي صاحب محترم، په کراشو دې ته د لومړۍ پوښتنې په توګه، چې په ټولنه کې د مسلمان ځوان مسؤلیتونه څه دي؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى، صدق الله العظيم. جنابي أحمدي سيب دير خيستاب اختنا دي وقرا چه دا زوان مسئوليت با پتولونا كسوي. لومړی خدا درته وایم چې زمونږ کم ځوان چې دی، دا هم اسلامي طرف ته او هم دغه شانتي زمونږ استادو د ټولنې طرف ته چې دی، دا یو مهم ځواک دی، یو مهم رول دار وبولی شي. که د اسلام په دایره کې راشو، لکه څرنګه چې ما یا ټول سلو په دې کې الله رب العالمین فرمایي چې ای پیغمبره، موږ تاله د هغه ځوانانو قصه در اورو چې هغوی د اصحاب کهف په نوم باندې یادېدل. فتیتون دې ځوانانو، فتیتون د فتن جمع ده چې ځوان ته ویل کېږي. وایي دا ځوانان و ځوانان، او د تفصیل زیات دی، مختصر ته را اخلمه چې د اصحاب کهف په نوم باندې دا یو ځوانان یادېږي. او په قرآن کریم کې د کهف په صورت باندې چې دی یو صورت دی په دغه نوم باندې. نو دغه و ځوانان او دوی ولی قرآن کریم کې الله رب العالمین دوی یاد کړل، او دوی ته الله ولی داسې درجه ورکړله؟ وجه همدغه وه چې دوی کوم بادشاه چې و قیانوس نومېدلو، او دا بتپرستو بتپرستو. نو دوی دغه د قیانوس بادشاه دا بتپرستي خوښه نه شوله. ویلي چې الله رب العالمین موږ او تاسو پیدا کړي یو، د څه لپاره پیدا کړي یو؟ نو اوس به موږ بتپرستي کوو؟ آیا موږ به اوس خټو ته سجدې کوو؟ نو دوی یو قسم احساسی پیدا که، او د دوی یو زمیر راویخ شد دغه ځوانان. او دا داسې عادي ځوانان نه و، دا د وزیران بچیانو، د تجارانو بچیانو، د والیانو بچیانو. نو دوی چې کله دا میلې ته، دغه بادشاه به میلې ته ته، نو دوی دغه میلې ته لاړل. یو یو کس چې دی، یو یو ځوان راځي د میلې نه جدا کینی، نو دا ټول سره ناست دي، یو بل نه تپوس کوي، همداسې ګوري چې یو ټول ناست دي، یو بل نه تپوس آخر کې کوي چې څه دپاره موږ دلته غونډ شوي یو. وایي دې له خاطره چې دا ګوره بادشاه، موږ الله پیدا کړي وو، چا پیدا کړي وو، د څه لپاره پیدا شوي وو؟ نو دوی څه کوي؟ نو وایي راځئ چې موږ او تاسو دوی عبادت نه کوو، د همغه یو رب عبادت کوو. نو همدغه وه چې دوی هغه د بادشاه په مقابله کې ودرېدل تر څو هغه اصلي رب خپل وپېژني. نو کله چې دوی بادشاه په مقابله کې ودرېدل، نو بیا الله رب العالمین د دوی په دغه ایمان کې زیاتوالی راوست، وزدناهم هدا، الله به زیاتوالی راوستلو. همدغه و چې کله دوی غار ته لاړل، د هغې د ظلم د لاسه غار ته لاړل، نو الله داسې درجه دوی له ورکړه چې 309 کاله په دوی باندې الله غار کې خوب راوستلو. نه په دغه 309 کاله کې ستړیا دوی احساس کړه، نه لږه احساس کړه، نه تنده، او نه چېرته بوډاوالی ورته ورغلی و. نو دغه صورت کې دا مقام الله په دې ورته ورکړه چې دوی خپل مسؤلیت وپېژندلو. نو لومړی د ځوان مسؤلیت دا دی، احمدي صاحب، چې دا خپل عقیده سنباله کړي. کله چې دې عقیده سنباله کړه، او حلال او حرام یې وپېژندلو، او زده کړه یې وکړه، او ځان یې په دې باندې پوه کړه، دویم مسؤلیت به د دغه ځوان دا دی چې اوس ځان اصلاح کړه، اوس به بل اصلاح کړي. اوس به اصلاحیت او مصلحیت به دواړه ځان کې راوړي. نو چې ځان اصلاح کړه، نو اوس به بل به اصلاح کوي، ټولنه به اصلاح کوي. درېیمه خبره دا د ځوان مسؤلیت دا دی چې دا هر کار چې کوي، دا یو هدف به ځان ته وټاکي، او دا سوچ او فکر وکړي چې زه د کوم هدف لپاره پیدا شوی یم، دغه هدف لپاره به زه کړنه وکم. او څلورمه خبره دا ده چې باید دغه هدف لپاره دا وجنګېږي، که د قلم په سبب باندې وي، که د ژبې په سبب باندې وي، که د نور د وسلې په سبب باندې وي چې زه خپل وطن آزاد کړم، زه خپل ملک آباد کړم، نو دا د هغې لپاره به دا جنګېږي.
او پنځمه خبره دا ده چې د ځوان مسولیت دا دی چې هغه ناوړ شیان چې کوم دي د هغوی لپاره دعوت وچلئ، دعوت وچلئ چې هغه ناوړ شیان زموږ استاسو په دغه ملک یعنی مخدره مواد دي، نشه یي توکي دي، د هغې لپاره باید دعوت وچلئ چې هغه امر بالمعروف نهی المنکر دی، تر څو چې هغه زموږ استاسو په جامعه کې چې کوم ناوړه شیان دي تر څو هغه له منځه لاړ شي. نو دا ځوان کولی شي. ځوان د ځوانانو مسؤلیتونه همدغه دي چې ټولنه کې لومړی ځان کې اصلاح راوړي او بیا ټولنه اصلاح کړي. بلې مولوی صاحب محترم، د ځوانانو په مسؤلیتونو باندې تر یو حده وغږېدلی. که چېرته په اسلامي ټولنه کې یو مسلمان ځوان ژوند کوي، زندگی کې د نورو ټولنو په پرتله دغه د مسلمان ځوان ځانګړنه باید څه ډول وي د نورو ځوانانو سره؟ یعنی هدف مې هغه ځوانان دي چې هغه غیر مسلم دي، ځانګړنه زموږ د مسلمان ځوان باید څه وي د هغوی سره؟ ځانګړنه زموږ د مسلمان ځوان د اسلامیت ده، چې زموږ کوم دین د هغې چې کوم اوامر دي په هغې باندې باید دا مسلمان ځوان سنبال وي. لکه عبادات ته راشو چې مسلمان ځوان باید دا هغه پنځه وخته لمونځ دا باید وکړي تر څو هغه غیر مسلم چې دی دې نه متاثره شي. لومړی د مسلمان ځوان اخلاق باید ښه وي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغې یوه میرمنه ده چې د هغې د ابو سفیان لور ده. نو ابو سفیان راغی د رسول الله سلام کرد، نو دا میرمنه چې ده ابو سفیان ته د دې اغازه کم د برابرول لپاره چې ده دینه کولو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل چې نا ورشه پلار دې دی غیر دی که مسلم نه دی، وروسته به ایمان راوړی دی، او ورشه چې دی هغې له مکمل د هغې ټول خدمت وکړه. نو ګوره اسلام موږ ته په دې امر کوي چې مسلمان اخلاق باید ښه وي، اخلاق باید برابر وي، د دې ځانګړتیا د غیر مسلم نه باید د دې اخلاق داسې اخلاق جوړ وي چې هغه غیر مسلم چې کوم اخلاق کوي د دې سوچند د هغه نه اخلاق باید جوړ وي. دریمه خبره باید د دې ځانګړتیا دا ده چې همسایګان چې کوم دي ګاونډیان دا په درې قسمه باندې دي. قرآن کریم کې هم راځي چې هغه یو نږدې ګاونډی دی او لرې ګاونډی دی. وایي دې نږدې ګاونډي او د لرې ګاونډي معنا څه ده؟ وایي دې معنا دا ده چې یو نږدې ګاونډی رشته دار دی او لرې ګاونډی چې دی غیر رشته دار دی. یو نږدې ګاونډی چې دی هغه دیوال شریک دی او بل لرې کوڅه کې دی. او درېیم معنا یې دا ده چې یو نږدې ګاونډي نه مراد چې دی مسلم دی او غیر نږدې ګاونډي نه چې دی لرې نه هغه غیر مسلم دی. یعنې د دې ټول حقوق به چې دی ادا کېږي. نو ځانګړتیاوې زموږ د مسلمان دا ده چې په اسلامي امورو باید برابر اوسي تر څو د دې او د هغې ترمنځ باید فرق وشي. بلې مولوی صاحب محترم، ځوانان چې د راتلونکي نسل مشري ورپه غاړه کېږي، مخکې له هغه چې دغه مشري ورپه غاړه شي باید څه ډول روزنه ترلاسه کړي، د کومو ډولو کوم ډول خلکو سره ناسته پاسته ولري، څه ډول زده کړې باید وکړي یو مسلمان ځوان د دې لپاره چې د راتلونکي مشري د دوی پر غاړه کېږي؟ هغه مشران چې اوس زموږ د ټولنې مشران دي دوی به حتماً ضعیفه کېږي، د عمر تقاضا دا ده، د ژوند معمول دا دی. نو مخکې له هغې چې دغه مسؤلیت ورته یو ځوان ته سپارل کېږي باید څه ډول روزنه ترسره کړي، ترلاسه کړي، څه ډول خلکو سره ناسته پاسته وکړي تر څو د دغې مسؤلیت یو ښه جوګه وګرځي؟ عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله چې ثانی عمر په نوم باندې یاد شوی دی په عدالت کې، دې له یو وفد راغی مشرانو سپینګیری مو ځوانانه مو. خو په دغه سپینګیرو کې چې کله دې سره غږیږي نو یو ځوان غږیږي، ځوان خبره شروع کوي. نو عمر ابن عبدالعزیز ورته وایي چې ځوانه مشران ناست دي، نو مشران ورته وایي چې دا موږ انتخاب کړی دی. نو لومړی په دې کې دغه ځوان ده چې مشري سپارل کېږي دا باید د هغه د مشرانو ادب پیدا پیژندلی وي، په کشرانو باندې باید شفقت پیژندلی، او دوهم د دغه د ملت درد باید دې احساس کړی چې دا ملت کم درد لري تر څو زه د هغې لپاره یو درمان جوړ شمه، او څلورم قدم کې دغه ځوان ده چې مشري ورکول کېږي دا باید چې دی دغه د مشري په معنا باندې باید دا پوه شي چې هغه د علم په سبب باندې کېږي. کله چې یو چا علم نه وي کړی هغه مشري صحیح نه شي کولی، او کله چې علم یې کړی وي نو بیا صحیح مشري کولی شي. اگر که ډېری داسې وي چې هغه علم نه وي کړی مشري کولی شي، خو چونکې
د ځوان لپاره بیا الته یو بهترین نیک انسان مشاور پکار دی چې هغه د مشران نکیږي کله چې د ځوان تر شا یو مشر مشاور موجود نه وي نیک دا ځوان چې د مشري هم نشي کولای نو دا به د مشرانو په مشورې باندې به دا مخ کتلی شي او هم د اسلامي هغه کم امور چې دی باید دا په هغې باندې سنبال بیدوسي کرا شو موږ او تاسو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله وفاتیږي د وفات په وخت کې د روم د جنگ لپاره یو نوی ځوان جنرال لیږي چې هغه اسامه بن زید رضی الله تعالی عنه نومیږي هغه لیږي د جنگ د هغه لپاره انتخابوي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بس ژوند ورسره یاري نه کوي وفاتیږي د الله پیغمبر چې کله وفات کیږي ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د وخت خلیفه ټاکل کیږي بیا د هغې جنگ لپاره صحابه ویل دا ځوان دی بل څوک به انتخاب کو نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایل چې نا کم انتخاب چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دا انتخاب زموږ تاسو لپاره بهتر دی ولی وسامه کې هغه صفات موجود وو چې دا د دې اهلو چې دا قومندان مقرر شي ځکه زندگی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کړی وه زندگی د خو خلکو سره کړی وه او د الله د پیغمبر په غیږ کې لوی شوی و نو همدغه وه چې بیا هغه د جنگ لپاره قومندان مقرر شو دوهم کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته یو د معالم په صفت باندې یو د سفیر په صفت باندې یو څوک لیږي نو سفیر او د معالم په صفت باندې باید داسې یو شخص لاړ شي چې لومړی په علم سنبال وي فصاحت او بلاغت ټول باید ولري تر څو د آغازي خلک دا قانع کړي په دې باندې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم لومړی سفیر د اسلام لومړی واضع او داعی او معلم د اسلام لپاره مدینه منورې ته چې نوم یې مخکې یثرب و هغه مصعب بن عمیر رضی الله تعالی عنه یو ځوان دی دا هلته لیږي کله چې هغه هلته یې ولیږلو هغه داسې کرکردګي وکړه چې په سلهاو کسان دغه شانتي ایمان ته راوګرځېدل نو ځوان باید په دغه صفتونو باندې ځان سنبال کړي تر څو د هغه د مشرۍ جوګه وګرځي بلې مولوی صاحب محترم ایا ځوانانو ته دا هم په کار ده چې د خپل دین باندې ځان پوه کړي او د خپل دین د حفاظت لپاره کار وکړي متاسفانه ځینې ځوانان داسې وي چې حتی په هغه فرض لمونځ باندې ځان نه یې پوه کړی چې دغه زمونږ فرض لمونځ پنځه وخته څه ډول کیږي د دین نه یو څه لرې پاتې شوي وي آیا دا هم یو مسؤلیت ګڼل کیدلی شي د ځوانانو دپاره چې باید په خپل دین باندې ځان پوه کړي او د دې تر څنګ خپل دین ته هم کار وکړي جناب احمدي صاحب علم چې دی په څو قسمه باندې دی د علم زده کړه یو علم چې دی فرض عین دی چې هغه د حلال او حرامو پیژندنه ده چې هغې کې همدغه عبادات هم راځي او په دې باندې بیا صراحتن امر دی چې الله رب العالمین فرمایي چې وامر اهلک بالصلاة والدینو ته چې تاسو خپل بچي په مانځه باندې پوه کړئ همدغه شانتې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په کلنۍ مانځه باندې ودروي تر لس کلنۍ تشویق کوي او د لس کلنۍ نه بعد چې دا د ځوانۍ مراحلو کې راځي لمونځ نه کوي نو بیا تاسو تعدیب لپاره وی وهئ ګوره دا د الله پیغمبر په دې باندې امر دی نو دا یو اهم مسؤلیت دی چې باید دا د دین د حفاظت لپاره او د دین نه باید ځان پوه کړي که چیرته ځان دین نه پوه نه کړه ځکه دغه شیان چې ما ذکر کړل چې الله هم څوک د ایمانات پیژندل عقیده پیژندل پیغمبر پیژندل حلال او حرام پیژندل دا په دغه شخص باندې احمدي صاحب دا فرض دی فرض عین دی چې دا که چېرته دې زده نه کړه او دا ناخبره و نو دا فرض عین یې په غاړه باندې پاتې شو ده هغه فرض یې په غاړه پاتې شول او دوهمه دا خبره د قیامت په ورځ باندې دا شخص نشي ویلی چې یا الله زه خبر نه وم ماته چا نه وښودلی وایي داسې خلک به قوم راشي د نورو پیغمبرانو چې الله موږ خبر نه وو موږ ته پیغمبران نه وو راغلي الله رب العالمین به ورته وایي ما هر ډلې ته پیغمبر رالیږلی دی او بیا د رسول الله سلم چې دی د هغه نه بعد علما چې دي دا هر ځای کې علما دي دوی دغه بانه نه چلیږي په سورة البقره کې لومړی د مقطعاتو د تورو څخه الف لام میم دی د دې په معنا باندې الله رب العالمین او رسول پاک علیه الصلاة والسلام پوهیږي د هغه ترمنځ یو راز دی او دې کې بیا علماو ډېرې معناګانې کړې خو یو عالم معنی یې داسې کړې چې الف لام میم الف معنی یې کړې وی اول او لام معنی یې کړې لازم میم معنی یې کړې مؤمن یعنی د ټولو شیانونو د ټولو شیانونو نه لومړی زده کول د دین احکامات چې دی په مؤمن باندې لازم دي نو دغه ځوان چې د دې د دین د احکاماتو نه ناخبر دی غاړه بنده ده غاړه بنده ده او که وړکتوب کې والدین ورته نه ښودلې والدینو غاړه ورسره بنده ده
دا غوی غاړه بند ده او کله چې دا پوی شو ځوان چې ماته خو والدین نه د خود له غاړه بند شوله نو اوس به ځوان د اوس نه خپل مسولیت اجرا کوي اوس نه به زده کوي د علم کې چې د عمر د دې لپاره شرط نه دی یو تدریسي ماحول دی تدریسي ماحول کې چې دی هغه بیا د هغه لپاره ترتیب او تعدیب لپاره خودل شوی دی او نور د عمومي د علم زده کړې لپاره عمر شرط نه دی ان تر زن قدن وخت په کوم چې د علم زده کول شي کدغه ځوان د دین مخکې ورته خودل شوی نو لکه مثال در تر اخلم عمر سے په زمان کې یو کس راغې پلار وهلې او اکس عارضه وکړه عمر سے امیر المؤمنین دی او زوی وهلې سر را باندې مات کړی دی زوی را طلب کړه تاولی پلار باندې سر مات کړی دی وې ز چې دی وخان دوخان چوپانې مراعیمه وې پلار را ته ویل چې ګوره دا وخان دی دا چې کړه دو جنگ کې چې کمی زورور شو تاسو هډانګېشته کنه ډانګ هغه زورور به وې وې زما هم دغه زکړی ونه کور تر اخلم پلار او ابي می جنگو نو پلار می زورور بس هم نامې وواله نو عمر سے ورته ویل چې بالکل ملامت ته پلار ته ویل دا ملامت نه دی نو کچیرته تر ځواني پورې پلار خودنه نه وکړي ملامت دی خدا ځوان چې اوس پوه شو نو و چې نه زده کوي بیا دا ملامت دی دا ملامت دی غړی بنده ده بلې مولوی صاحب محترم ځوانانو ته د اسلامي زده کړو تر څنګ د عصري زده کړو زده کول څومره اړین دي تر څو د نوي عصر زمانې او همداراز د نورې نړۍ سره آشنا اوسیږي جناب احمدی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د بدر په غزا کې و اویا اویا کافران مشرکین مردار کړل او اویا مشرکین چې دی اغوی بندیان ونیول ځان سره سیران ونیول نو بعضی اسیران دی په مقابله د کتابت او د خط د زده کول صحابه کرامو بچیانو ته او صحابه او ته په دغه مقابله کې اغوی بیا آزاد کړل چې تاسو به دوی له خط خای کتابت بخای شب بخای نو په دې مقابله کې موږ تاسو آزادو کچیر تا نور عصری علوم دا ضروری نه وي نو رسول پاک علیه الصلاۃ والسلام با د مشرکین نه په مقابله د کتابت او په مقابله د نور علوم کې با دا فدیه ورته نه پریخه او بل خبره دا ده چې موږ او تاسو که سوچو کو خپل د اسلامي تاریخ ته چې زمونږ اسلامي تاریخ کې الحمدلله ډیر طبيبان هم تیر شوي دي همدغه شان ته د لیک لوست په برخه کې ام دردا رضی الله تعالی عنها کرا وخل د ریاضی په برخه کې هغه استاد تیر شوي ده هغه نه یو برخه د ریاضی نقل شوي ده همدغه شان ته نور هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم با صحابه ته امر وکړ چې ژبې زده کړي ژبې زده کړي ولی هغه ملکونو ته به دوی لیږل تر څو د اسلام لپاره دعوت وچلی نو د اسلامي علومو سربیره عصري علوم هم ضرور دي په دې خاطر باندې چې په دې باندې اسلام ته په دې باندې ټولنې ته په دې باندې ملک ته دې باندې خدمات کوي لکه اوس راځو دی له د طبابت په برخه کې زنانه او ته طبابت زده کول ضرور دي ولې داسې ناروغي را پیښیږي چې نارینه نشي کولی چې هغه برخه کې دا کار وکړي نو زنانه ته ضرور دی چې هغه برخه کې طبابت البته په سلو کسانو کې کورنۍ کې چې سل کسان دي هغې کې یو زنانه ته علم زده کول د طبابت په برخه کې فرض کفایي دی دا به د عصري علومو کې تر څو د هغوی هغه معالجه چې کوم ده دا به دا یې وکړي نو د دیني علوم سربیره عصري علوم چې د احمدي صاحب ډیر ضرور دي تر څو زمونږ یو مسلمان باید انجینر وي یو مسلمان زمونږ باید ډاکټر وي یو مسلمان زمونږ باید چې دا اقتصاد باندې دا پوهي یو مسلمان ځوان ان تر دې چې سپورت باندې به دا پوهي وسي د الله پیغمبر فرمایي لامبوزني زده کوي غشی وشتل زده کوي از دوانی زده کوي لدین د نور علوم هم چې د دین ثابتيږي ځکه د الله پیغمبر وي دا ضرور دي چې دا ځای کې یو پهلوان یو پهلوان اویا اویا کافران چې د سغلولي دي یو پهلوان په سپورت باندې اویا کافران ته شکست ورکړي دي نو د الله پیغمبر وي دینی علوم سربیره اصلي علوم هم ضرور دي بله مولوی صاحب محترم ځوانان باید د کوم ډول خلکو د فکر د اغیز لاندې راشي زیاتره ځوانان داسې وي چې د غربي ځوانانو یا غربي خلکو د فکر ښکار شوی وي هغه ډول فکرونه لري زمون ځوانان بالخصوص په مسلمان ټولنه کې چې کوم ځوانان ژوند کوي زمونږ ټولنه او د غوی ټولنه تبن سره توپیرونه لري فرق لري هغه په دینی لحاظ سره په دنیوي لحاظ سره مسلمان ځوان باید د کومو خلکو تر اغیز لاندې راشي تر څو د دې په ژوند کې هغه مهم رول ولوبول شي جناب احمدی صاحب زمونږ تاسو په اسلامي ټولنه کې ثقافت په معنا د مهارت باندې راځي کامیابی باندې راځي
زکاوت او خیارتیا دا ټول معناګانې دلته ورکول کیږي. بیا دغه اسلامي ثقافت زمونږ په دوه برخو باندې دی، چې یو داغي څخه اسلامي ثقافت دی چې دې ته غیر مادي ثقافت هم ویل کیږي، چې ټول په اسلامي امور باندې بحث کوي، او یو ټولنیز ثقافت دی. ټولنیز ثقافت د هر ټولنې چې دی جدا دود دی، رواج دی، ثقافت دی. نو کچیر دغه ثقافت د اسلامي ټولنې سره اسلامیاتو سره دا ټکر کې وي، نو بیا به د دې اغیز لاندې به نه راځي، په دې به عمل نه کوي. اوس زمونږ ځوان لپاره څه پکار دی چې هغه تر اغیز لاندې د هغې رانشي؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا د نیکانو سره دی کینی، بلکې الله رب العالمین هم فرمایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وکونوا مع الصادقین. ای د ایمان والاو، د الله څخه ویریږئ. د الله څخه ویره څنګه ده، او د نیک انسان جوړیدل څنګه دي، چې دا یو په ټولنه کې ښه شخصیت یو ښه ځوان جوړ شي. نو الله وی وکونو مع الصادقین، هغه څوک چې رښتیا وایي، هغه څوک چې نیکان دي، د هغوی سره ناسته پاسته شروع کوي. یو فارسی بیت دی، وایي صحبت صالح تر صالح کونت او صحبت طالح تر طالح کونت. د نیکانو سره ناسته چې دی دینه ښه انسان جوړوي، او د بدانو سره ناسته بد انسان جوړوي. بل مثال رسول الله سلام ورکی، یو سړی د عطار دکان ته لاړه، هغه اتری وانه خسل چې راووتلو ښایسته خوشبوی ترې ځي. نو دا بل کس مخ ته راځي، ورته چې ورور دا خوشبوی در نه ښایسته خوشبوی ځي، دا اتر دې په څو اخیستې دي؟ هغه ورته وایي چې اتر خو مې اخیستې نه دي. وایي ښه، تانو خو ډېر ښکلی بوی ځي که نه؟ وایي ما هغه اتر پروش دکان کې زه ومه، د هغې ځې نه راوتلم. ګوري د هغې تعلق صرف د خوشبوی سره شوی دی. یو سړی بل د انګر سره ناست دی، انګر نه دی خو صرف ناست دی، ورسره کار به یو. نو چې راوځي بل سړی مخ ته راځي چې ملګری دا انګری دي شروع کړی که څنګه چل دی؟ وایي نه، انګری مې نه ده شروع کړی. وایي دا په جامو دي وګوره، دا تور تور داغونه چې دي په دې مخ باندې دي. وایي زه د انګر سره ناست وم. نو دغه شانتې چې څوک یو ځوان زمونږ غربي ټولنې سره کینی، او هغه شیان چې اسلامیاتو سره اسلامي احکاماتو سره ټکر کې وي، نو دا تر هغې اغیز لاندې به راځي. او چې کله دغه شانتې فاسق او بې حیا خلکو سره دا کړي، د هغې اغیز لاندې به راځي. مثال بدل درک، لکه زمونږ یو خورکۍ ده ګډا نه کوي یا ګډا نه ورځي، خو داسې یو ځکې ناسته ده چې هلته خلک ګډیږي، یو واده دی. نو دا که نن په ګډا نه شوه، سبا هلته ګډیږي، سبا ګډیږي، چونکې تعلق یې ماحول تاثیر لاندې راځي. نو دغه شانتې زمونږ ځوان چې کوم ځکې اوسیږي، باید خپل اسلامي ارزښتونو ته باید دا برقرار وي، باید او ژمن وي هغې له تر څو به دغه نور شیانونو ژمن لاندې د هغوی لاندې به انشاءالله تحصیل لاندې به نه راځي، همغه اسلامي احکامات به چې دی دا عملي کوي. به مولوي صاحب، ځوانان سره له دې چې خپلو دنیاوي یا اخروي مسؤلیتونو ته متوجه شي، عصري زده کړې وکړي، اسلامي زده کړې وکړي، عباداتو برخه کې باید څومره متوجه اوسېږي تر څو دغه د ځوانۍ عبادت د ځوانانو ډېر ارزښتمن دی؟ علما کرام وایي چې د ځوانۍ پر مهال باندې کوم څوک عبادت وکړي، نو دا ډېر قیمتي وي. په دغسې حالت کې چې یو څوک ښه توان لري، طاقت لري، عبادت څومره اړین دی د ځوانۍ پر مهال؟ جناب احمدي صاحب، عبادت خو په څو قسمه باندې دي. بعضې عبادت فرض عین دي، بعضې کفایي دي، واجب دي، سنن دي، مستحبات دي. هغه عبادت چې هغه ضرور دی په ټول عمر کې، او که هغه ځوان وي که بوډا وي، لکه فرض عین عبادت دی، روژه شوله، لمونځ شو، زکات شو، حج شو، او همدغه شان دی د کلمې طیبې اقرار دی په ژوند کې یو پیره، د هغې لاندې زندګي تېرول دي. دغه شانتې نور احکامات دي چې هغه فرض عین دي، او دغه شانتې فرض کفایي واجبات. نو د ځوان لپاره عبادت خو به ټول کوي، ځکه تر مرګه پورې به عبادت کوي. الله فرمایي واعبد ربک حتی یأتیک الیقین، چې عبادت تر دې پورې کوه چې تاله یقین راشي، مطلب یعنی مرګ راشي، تر مرګه پورې عبادت به دا کوي. خو بعضې عباداتو کې داسې وي چې عذرونه وي، د هغه د عذر په مطابق به عبادت همغه شان دي کوي. راځو د ځوان عبادت ته. د ځوان عبادت ځکه قیمتي وي چې د دې هغه رکو صحیح وي. رکو چې کومه اداګیري ده، د سجدې چې کومه اداګیري ده، همدغه شان دي قیدې، جلسې، قومه، ودرېدل، قیام، ټول دا ځوان صحیح ادا کولی شي. نو ځکه دا قیمتي دی چې هر رکن به صحیح توګه باندې ادا کوي. او دوهم ځکه قیمتي دی چې دغه ځوان د خواهشاتو سره ډېر مخدر دی. هغه د خواهشاتو سره، هغه د ګناهونو چې سره چې دا ډېر لاس او ګریوان دی، او شیطان هم ډېر زیات کوشش کوي چې دا ځوان له دې نه وګرځي. ځکه اخلاق جوړونه چې کېږي په ځوانۍ کې کېږي، عقیدې جوړونه چې کېږي په ځوانۍ باندې کېږي، عبادت جوړونه چې کېږي په ځوانۍ کې کېږي. ولې بوډاوالی کې چې دی بیا نه کېږي؟ ولې بوډاوالی کې صرف عمل دی،
که سړی په ګنده خبرو باندې دا چې دی مخته شوی اوسې په ځوانۍ کې هغه بوډاوالي کې راغواړي چې دا ګنده خبرې چې دی دا ختمې کړي نه ختمېږي ولې دا هماغه شان دي پخکړې لکه دا درسې ځوانۍ کې اساس باید صحیح ځوانۍ کې اساس باید بالکل ضرور دی چې ځوانۍ کې باید دا جوړ شي نو همدغه په همدغسې د ځواني عبادت ډېر قیمتي دی ولې دا د ګناهونو سره ډېر مخ دی د ګناهونو سره مخ دی کله چې دا په عبادت باندې ودرېږي عبادت کوي الله رب العالمین ملایکو ته وایي چې ملایکو تاسو ویلې د آدم علیه السلام اولاد مه پیدا کوئ چې دوی به دا رقم کارونه کوي ګنده ګنده کارونه کوي وګوره دا ځوان خوبې پریښی دی دا ځوان چې دی عیش و عشرتونه پریښی دي ګوره ماته ولاړ دی او بوډا چې دی بوډا نو هغه د نیمه شپه کې هم جګېدل ورته مشکله وي ورځ کې ما عبادت ورته مشکل وي همدغه شان تې نور کوم عبادت چې وي هغه صحیح نشي ترسره کولی نو ځکه دا د ځوان لپاره قیمتي عبادت دی او هم قیمتي عبادت دا دی چې دغه ځوان چې کله عبادت کوي د دې خو عمر ته باور نشته دی مرګ راځي نو دا چې دلته قیمتي عبادت کوي او ښایسته عبادت کوي دا که په همدا حالاتو کې وفات شي دا بل رب العالمین جنت کا داخلی بلے مولوی صاحب محترم رښتیا هم ځوانانو ته ډیر چیلنجونه په مخ کې پراته دي اوس ډیجیټل زمانه ده هر طرف نه کو ګورو نو د شیطان هغه کمی لومی چې دي ځوانان پر ګیرولو کې او دا غوي په بیلاریو کې په گمراه کولو کې یعنی ډیر داسې دسیسی او چلونه د شیطان شته ده مسلمان ځوان د څه کول په کار دي چې د دغسې حالت نه د خلاصي لپاره او همداراز د دغسې حالت ته د ځان ورکول نه ځان په څه طریقه باندې بچ کی ځینې داسې وسیلې شته دی چې موږ ته د نورو هیوادونو نه رالیږل شوي دي لکه ټیلیفون شو کمپیوټر شو تلویزیون شو دا هم استعمالولی شي بد هم استعمالولی شي یعنی یو ځوان زیاتره زمونږ متاسفانه ځوانان د منفی لارو لپاره استعمالوي څه کول پکار دي ځوانانو ته چې همدغه وسیلې چې موږ سره دي زموږ په واک کې دي د دې نه یو ښه استفاده وکړو د خپل دین لپاره د خپل ټولنې د پرمختګ لپاره او هغه څه چې منفي دي هغه شاته وغورځو لومړی خو دې ځوانانو ته داسې پکار ده چې کله د غیر مسلم کسانو ته موږ وګورو هغوی خپل مسؤلیت په ښه انداز باندې ادا کوي لکه که د کمپیوټر په برخه باندې د موبایل په برخه وي او که دغه شانې نور سوشل میډیا دا نور نورې برخې وي هغوی یو کار چې کوي د مسؤلیت په برخې باندې کوي چې ګوره زه دغه مسؤول یم په دغه برخه کې زه باید دا صحیح ادا کړمه او زمونږ ټولنه چې ده زمونږ اسلامي ټولنه ده زمونږ مسؤلیت چې ده اسلامیت دی موږ هر یو کار چې دی موږ ته اسلام د هغې طریقه او لاره ښودلې ده نو کله چې هر یو شی موږ د اسلامي طریقې باندې استعمال کو نو زمونږ لپاره چې دی مطلب منفی پاین نه دی بلکې مثبت دی قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یره ومن یعمل مثقال ذرة شرا یره الله رب العالمین د قیامت په ورځ باندې د زرې تپوسم کوي او د زرې هغه خیر کار دی چې کړی هم الله رب العالمین د هغې اجر درله درکوي او د زرې چې کوم شر دی کړی الله د هغې تپوس هم درله کوي نو د هغې الله رب العالمین بادشاهي ده که هغه تاله بخي او که الله تعالی سزا درکوي جهنم ته دی لیږي نو کله چې دغه ځوان که موبایل لاس کې دی که همدغه شان دی ټلویزیون ته ناست دی که بل شي ته ناست دی چې دا او که کتاب ته ناست دی که ګاډي ته ناست دی چې دا یو اسلامي مسؤلیت دا وګڼي نو هېڅکله دې نه به غلط حرکت نه کیږي ولو که دا چرته د غربي هیواد کې موسیږي که دا خپل اسلامي هیواد کې نه چرته یو بل هیواد کې وي نو که دا اسلامي مسؤلیت وګڼي نو دې نه منفي حرکت نه کیږي لکه مثال یو ګاډي کې سړی کښېني د ګاډي والا سندره چلانه کړې ده صحیح ده یو طرف نه خو مسؤلیت دا ده چې په ډریور ته سندره اورېدل ښه نه دي صحیح ده ډریور باید سندره وانوري ځکه دا به ټول مکمل روحن او جسمن چې دی دا دغه ډریورې ته باید دا متوجه وسي او بل اسلامي مسؤلیت چې دی ناروا دی اسلامي مسؤلیت وایي چې تاسو به سندرې نار نه اورئ به نو دغه شان دې ګوره دا که دې ته متوجه شي خو یو چې زما خپله ډریورۍ مسؤلیت دی او دوهم اسلامیت اسلامي مسؤلیت دی نو دې نه دا کار غلط کار نه کیږي نو که هر ځوان زمونږ د خپل اسلامیت ته متوجه شي چې زه دغه موبایل استعمالوم په کومه طریقه استعمال شي ګوره ډیری ځوانان په دې باندې پوهیږي ډیری ځوانان په دې پوهیږي چې دا موبایل څه رقم استعمال شي او دغه موبایل دی که دا ټلویزیون دی دا یې صرف یو آله ده د دې استعمال پورې خبره ده که ښه دې استعمال کړه الله به له اجر درکړي که بد دې استعمال کړه په دې باندې به ته نیولی کیږي نو که چېرته ځوان دې ته متوجه شي انشاءالله له دې نه غلط حرکت نه کیږي که چېرته زمونږ ځوانان دې چانس ته منتظر وي چې د ځوانۍ پر مهال که هر څومره بې مهاره زندگی وکړو
د ژوند په وروستیو شیبو کې به الله راضي کو او سپینګرتوب ته منتظر وي. آیا دغه فکر صحیح ده؟ دا فکر سوچه غلط ده جناب احمدی صاحب. الله رب العالمین فرمای یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم. انسان ګنام کوي وی زه الله غفور رحیم ده. انسان په ګناه کې اخته وي وی زه الله به مې وبخي. مونځ نه کوي الله به مې وبخي. نو الله دې په څه باندې بخي؟ ته یو څه وکړه چې الله وبخي. کلا بل اران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون. دا زړه چې دی دې له چې دی زنګ لګېږي زنګ. دغه زنګ د ګناهونو له وجې لګېږي. کله چې یو سړی ګناه کوي او لمونځ عبادت نه کول ګناه ده، مالی عبادت نه کول ګناه ده، جانی عبادت نه کول ګناه ده، دروغ ویل ګناه ده، همدغه شان د ټولو عبادتو په نوم باندې چې نه ترسره کول دا ګناه ده، په زړه باندې زنګ لګېږي. نو دا چې دې ته ته اوس دې چانس ته ته منتظر یې چې زه به آخري وخت کې توبه وباسم، الله به راته معاف کړي. نه داسې عبادت دي احمدي صاحب چې مخکې ما په دې خبره وکړله، لکه فرض عین عبادت دي، هغه عبادت خو دې په غاړه باندې پاتې شول. دوهم عبادت په دوه قسمه، یو حقوق په دوه قسمه باندې، یو حقوق الله دي، یو حقوق العباد دي. زه حقوق الله به الله در وبخي. کوم چې حقوق العباد دي هغه څنګه کوي چې هغه د والدینو حقوق دي، د پیغمبر بعضي حقوق دي، د ټولنې بعضي حقوق دي، لکه زمونږ یو مشر وي هغه مطلب داسې یو کار کوي چې مشري تر غاړه شوي. نو دا چې منتظر وي آخري وخته د دې غاړه بنده ده، دې له چانس مانس نشته دی. یو هغه د الله خوښه ده که داسې الله پاکي بخي، هغه جدا ده، الله به شاهي ده. خو زمونږ په شریعت کې دا نشته ده چې دا دغه چانس ته منتظر وي. لکه شیطان دا غي سوچ او فکر داسې دی چې دا څومره شیطان دا خلګې په لعنت باندې کړی دی. وای زه آخر وخت کې به جومات کې جومات دومره فضایل دي چې سړی جومات کې لږ شانتې خټه به کېږي، الله رب العالمین هغه له ګناهونه معافي. خدای نه مراد صغیره دي، کبیره نه دي، کبیره به په توبې باندې کېږي. نو شیطان هم وایي زه چېرته جومات یو کونج کې به چې دی زه خټه کېږدم، الله به مې وبخي. الله وایي ته به خبر نه یې چې ما زه تانه څه رقم سا وباسمه. نو دغه چانس او دغه فکر دا سوچ د ځوان لپاره غلط دی. سر د نن نه دې عبادت شروع کړي. زمونږ دین ډېر پراخه دی، د الله رحمت ډېر پراخه دی. دا د مخکینی چې کوم دی کارونه کړي دي هغه د ځان ته چې دی یو بهانه نه ګرځي او همدا اوس نه توبه وباسي او خپل مسؤلیت دې وپېژني او عبادت دې شروع. بلې، ډېره زیاته مننه قدرمن مولوي صاحب عبدالله صفی چې په ټولنه کې د مسلمان ځوان مسؤلیت په اړه مو زموږ د پوښتنو ځوابونه راکول. کور مو ودان. ډېره زیاته مننه. الله دې تاسو ته خیر درکړي. د شرق تلویزیون ډېرو درنو او زړه ته رانږدې لیدونکو، دا وه د حقیقت وړاندې د خپرونې لپاره بیل شوی وخت. تر بیا چې د یوې بلې خپرونې په وړاندې کولو سره ستاسې په درانه چوپړ کې حاضرېږو، تر هغې مو په پاک رب سپارو. الله مو مل شه.